بسم الله الرحمن الرحیم. اوس په مونږه سٹارټ کوو 2.2 ایکسرسایز. خو د هغې نه مخکې مونږ ته پیژندل دي کیوب روټس آف یونیټي او بیا د هغې پراپرټیز انډیر پراپرټیز د هغې پراپرټیز سره پیژندل دي. نو اول خو کیوب روټ آف یونیټي کیوب روټ څنګه چې مونږ وایو چې د 8 چې کله مونږ 8 دی چې د مونږ کله کیوبیک روټ واخلو هغه برابر دی د 2. کیوب روټ د 8 د 2 برابر دی. څنګه چې د 9 سکویر د 3 برابر دی دقه شانتې د 8 چې کوم کیوبیک روټ دی هغه برابر دی د 2. کیوبیک روټ څه ته وایي؟ کیوبیک روټ وایي د کیوب روټ ویلیو په اصل کې دا 1/3 ځکه چې په دې انډیکس کې ورته 3 لیکل شوی، په انډیکس کې چې کله 3 لیکل شوی د هغې ویلیو صحیح پاور کې 1/3 دا شوله د کیوب ویلیو. دا مونږ ولې وایو چې دا د 2 برابر دی؟ ځکه چې 8 په خپله باندې دی برابر د 2 پاور 3 یا 2 کیوب. پاور په دلته 1/3 دی، پاور به ویت پاور کینسل شي، دا به راشي 2. دا 8 کیوب دی 2. اوس دغه شانتې مونږ ته په دې طریقه باندې مونږ به اول فایند کوو د یونیټي، مطلب د 1 به مونږه کیوبیک روټ فایند کوو چې هغه څه دي، بیا د هغې څه خپل خاص پراپرټیز دي چې هغه به د څه برابري. نو اوس په مونږ ته خو لا معلوم نه دی. مونږ وایو چې سپوز لیټ مونږ د 1 لا کیوبیک روټ معلوم نه دی، نو مونږ وایو چې لیټ کیوبیک روټ آف یونیټي چې دا 1 هغه مونږ سپوز کو چې دا د څه برابر دی؟ د ایکس برابر دی. یا مونږ داسې لیکلی شو چې ایکس ایکولز ټو کیوبیک روټ آف یونیټي. دا مونږ سپوز کو، ځکه هم سپوز کو چې مونږ ته لا ویلیو معلومه نه ده. مونږ یې اوس فایند کوو. چې کله دا مونږ فایند کو نو بیا به مونږه هغې نه بعد به پې نور پراپرټیز کو. اوس دا مونږ سپوز کو چې ایکس د کیوب روټ آف یونیټي ده. اوس څنګه چې مونږ د سکویر روټ ختمولو لپاره دواړه سایډ ته سکویر اخلو، نو د دې د ختمولو لپاره مونږ څه وکړو؟ دواړو سایډ ته مونږ کیوب واخلو. مونږ به وایو چې ټیکینګ کیوب آن بوث سایډ. په دواړه سایډ باندې مونږ کیوب واخلو. دې سایډ ته به شي ایکس کیوب equals to cubic root of 1 whole cube به شي. نو څنګه چې سکویر روټ د سکویر سره ختمیږي دغه شانتې کیوبیک روټ د کیوب سره ختمیږي. زموږ سره پاتې شو په اینډ ریزلټ کې چې ایکس کیوب equals to 1. دا 1 چې موږ د اکویشن د بل سایډ ته راواړو دا به شي ایکس کیوب ماینس 1 equals to 0. دا زموږ سره فارموله ده. مونږ الریډي په 9th کلاس کې ویل دا د ایکس کیوب ماینس 1 کیوب برابر دی د ایکس ماینس 1 انټو ایکس سکویر پلس دواړه مونږ یو بل سره ملټیپلای کوو پلس ایکس وای مونږ په هغې کې یادو دلته د وای په ځای باندې 1 دی، نو د ایکس سره ملټیپلای شي ایکس به شي او پلس سیکنډ نمبر سکویر، نو سیکنډ نمبر دلته دی 1 د 1 سکویر به 1 راشي ایکولز ټو 0. اوس دواړه ملټیپلای شي انسر ته 0 راغلی، نو ایدر x minus 1 equals to 0 or x square plus x plus 1 equals to 0. دلته خو د x ویلیو یو راووتله چې پلس 1 شوه، دا یو روټ شو. اوس سیکنډ روټ فایند کول دي. اوس سیکنډ او تھرډ روټ چې دي هغه مونږ ته فایند کول دي. هغه به مونږ د څه شي نه فایند کوو؟ د x سکویر کوم چې پاتې دی پلس x پلس 1. دا به مونږ وګورو په فیکټرایزیشن کې که په کمپلیټینګ سکویر میتھډ کې که نه په کوادریټک فارموله باندې وکړو. دا په فیکټرایزیشن او په کمپلیټینګ سکویر میتھډ باندې نه کیږي، دې وجې نه به دا مونږ په کوادریټک فارموله کې پوټ کړو. دلته د a ویلیو ده زموږ سره 1، د b ویلیو هم 1 ده او د c ویلیو هم 1 ده. دا درې واړه به مونږ پوټ کړو په کوادریټک فارموله کې. کوادریټک فارموله زموږ سره ده x is equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac divided by 2a. په دې فارموله کې موږ د a b او د c ویلیوز پوټ کو. په دې کې چې کله موږ ویلیوز پوټ کو به څه برابر راشي؟ نو دا به څه برابر راشي؟ ماینس د b ویلیو د 1 لیکلو ته د b ویلیو د 1 د b په ځای باندې موږ 1 پوټ کو پلس ماینس انډر روټ 1 سکویر دی هغه بیا زموږ سره 1 راشي. دلته کې د a ویلیو هم 1 ده د c، نو دا به راشي ماینس 4.
divided by 2a. اوس مخکې به دا څنګه راشي x equals to minus 1 plus minus under root 1 minus 4 د دې نه راځي minus 3 divided by 2 into 1 نو 2 به راشي. اوس دلته زموږ سره راغی minus under root 3 نو دا minus under root 3 موږ داسې لیکلی شو چې minus 1 under root into 3 under root. دا موږ ته پته ده چې د minus 1 under root value چې ده دا د iota. نو دې minus 1 په ځای به موږ iota ولګو یا دا موږ ویلی شو چې دا negative root دی. negative root چې دا complex number راځي imaginary number راځي imaginary part دی real number نه دی. نو دې وجې نه د په ځای باندې موږ پوټ کو iota دا به راشي minus 1 plus minus iota under root 3 ځکه چې موږ وی مخکې چې د negative root value د iota دا زموږ سره value راغله. نو یو پیره به موږ ولیکو پلس کې دا د دې روټس رالو minus 1 او پلس iota under root 3 divide by 2 بله پیره به موږ ولیکو په minus کې x equals to minus 1 minus iota under root 3 divide by 2. یا موږ د سیمپل کېدو دپاره د یو روټ ته موږ ویلی شو اومیګا. موږ د یو ته وي چې let دا یو ویلیو چې ده let minus 1 plus iota under root 3 divide by 2 دې ته موږ نوم ورکو اومیګا. دا صرف د سیمپل کولو دپاره نو موږ د اومیګا نوم ورکو. اوس په موږ څه وکړو دې په دواړه سایډ باندې موږ سکویرز اخلو taking square on both sides. په دواړه سایډز باندې موږ سکویر اخلو. دې غاړې ته د اومیګا لیکم نو دا به شي اومیګا سکویر equals to minus 1 plus iota under root 3 divide by 2 او whole square به شي whole square به شي. نو اومیګا سکویر به مخکې زموږ سره د څه برابر راشي اومیګا سکویر به راشي دلته دا بره a plus b whole square والا فارموله ده. دا به شي a square plus b square plus 2 د a value د minus 1 او د b value د iota under root 3 او د لاندې والا چې کوم 2 دی په دې باندې به سره شي 2 باندې چې سکویر اپلای شي دا به شي 4. نو په خو زموږ سره به سره شي اومیګا سکویر به مخکې د څه برابر شي په minus 1 چې سکویر راشي دا به پلس 1 شي پلس دا به شي iota سکویر هغه برابر دی د minus 1 د دې 3 نه به دا روټ ختم کړي دا به شي 3 plus 2 into minus 1 نو دا به راشي minus 1 minus 2 iota under root 3 divided by 4. مخکې به اومیګا سکویر زموږ سره د څه برابر راشي دا به شي minus 1 1 minus 1 دا به 0 راشي 1 into minus دې ځای کې دا زموږ سره راشي 1 په خپل ځای باندې دا به شي minus 3 او minus 2 دې نه به راشي minus 5 iota under root 3 divided by 4. 1 minus 5 نه راځي minus 4 iota under root 3 او divided by 4. په دې ځای کې موږ څه غلطي وکړله دلته دا اومیګا سکویر به څه برابر راشي دا شو د دې نه به راشي minus 3 او دلته کې دی 2 نو minus 3 plus 1 دا شو minus 3 دا دواړه چې کله ملټیپلای شي plus 1 minus 3 plus 1 د دې نه راځي minus 2 او هغې سیټ ته د minus 2 iota under root 3 او divided by 4. اوس د دې دواړو نه موږ 2 کامن کوو دې دواړو نه چې موږ 2 کامن کوو یا ته بلکې چې 2 تی موږ کامن کوو دی نه نو دا به څه شي پاتې شي minus 1 او minus iota under root 3 divided by 4. 2 چې موږ د 4 سره کینسل کو دی نه به 2 راشي نو زموږ سره اومیګا سکویر د څه برابر راشي اومیګا سکویر به زموږ سره برابر راشي د minus 1
minus iota under root 3 divided by 2 کوم چې زموږ هغه سیکنډ روټ راغلی و کوم چې زموږ سره دا ویلیو راغلی وه دا د اومیګا سکویر برابر شوه د لومبنۍ موږ د اومیګا سپوز کړې وه دا موږ پروف کړه چې دا د اومیګا سکویر برابر ده زموږ سره موږ ته پته ولګېده چې د کیوبیک روټ اف یونټي چې دي هغه 3 دي لومبنۍ فایند شوی چې روټ چې هغه څه شی 1 راغلی و دویم مونږه سپوز کړه اومیګا راغلی دریم مونږ دغه اومیګا نه پوټ کړو چې څه شی دی اومیګا سکویر راغی نو دا درې زموږ سره د 1 یا د یونټي کیوبیک روټس دي اوس د دې بیا مخکې پراپرټیز دي چې دا مونږ کله ایډ کړو نو څه به راځي او کله ملټیپلای کړو نو څه به راځي هغه به انشاءالله په بل کې کوو